السلام عليكم dear student, زي افضل بیا استاسو خدمت کې حاضر یم. نن به موږ سٹارټ اخلو د نمنکچر اپارګینی کمپاؤنڈ. موږ به تاسو ته د ارګینی کمپاؤنڈ نمنکچر کوډ څومره چې ارګینی کمپاؤنڈ دی, ځکه چې دا په بی ایس کې هم پکار راځي, ایف ای سی کې هم شته دی او پټین کې هم شته دی. نو موږ به او یو پی ایس سی نمنکلیچر آف الیکینز کو پردین مخ کی کچا زمون چینل سبسکرائب کړی نه وی, هغه زمون چینل سبسکرائب کی بیل آئیکن دی دباو کی دے دا پارا چې تاسو ته نوی ویډیو غانی راځي. سٹارټ اخلو موږ با نمنکلیچر آف الیکین. نمنکلیچر آف الیکین, آیا دا الکین آئی یو پی اے سی نمنکلیچر څنګه کی؟ دې لپاره څو ډیفرنٹ رولز دي. هغه رولز کې نمبر ایک رول داسې دی چې سلیکټ لانگیسٹ کنټینیوس کاربن چین, هغه چین به سلیکټ کې چې به کم چین باندې د کاربن تعداد څه وي هغه زیات وي, لکه فار ایگزامپل سی ایچ تھری سی ایچ سی ایچ تھری سی ایچ ٹو سی ایچ ٹو اور سی ایچ تھری, یا فار ایگزامپل زمون سره دا سره سی ایچ تھری سی ایچ سی ایچ ٹو سی ایچ تھری سی ایچ ٹو سی ایچ ٹو اور سی ایچ تھری. دا دوا کمپاؤنڈ دی. اوس دې کې موږ ګورو نمبر ایک کمپاؤنڈ داسې په دې کې ګورو ایک دو تین چار پانچ ایک دو تین چار پانچ, نو په دې کې کا هر سیټ دا تا چین منگا سکو سلیکٹ کو, زکا چی بدی بانی تا دوانا سیم پی رازیو خو بیا منگا سٹیٹ چین سلیکٹ کو. نو دا زمانگ سارا لانگیس کانٹینیوس کاربن چین را گلی, دا زمانگ سارا لانگیس کانٹینیوس کاربن چین را گلی. تو اس دیتو وہ گرو نو بدی سیٹ بانی ایک دو تین چار پانچ یا ایک دو تین چار پانچ چھے, تاسی بدی بانی زمانگ سارا دا کاربن دا سر رازی تا زیاد رازی, نو تا زمانگ سارا گورے ایک دو تین چار پانچ چھے دا سی راغلی, نو بده باندې د کاربن تعداد سیوا راځي, نو دا چین منګه سلیکټ کو. خو شرط دا نه دی چې دا به سټریټ پوي, نو دا ګوره سټریټ زمونږ سره راغلی خو دا زمونږ سره سره راغلی برانچ راغلی, نو نمبر ایک رول اداري. سیکنډ رول اداري چې آیا نمبرنګ به د هغه سیټ نه سټارټ کې ته کم طرف نستا سره سره تلو د سبسیچوینټ پوزیشنز نیرسٹ راتلو. نیرسٹ مطلب دا رے چے نمبرنگ بدہ ہا طرف نہ منگا سٹارٹ کو چے دا کم طرف نہ دا برانچ پوزیشن دا منگ سره سره جی نزدے را جی. لگا وز دی تو گورا دیک سٹرکچر دا پدی کین ور 1 2 3 4 تا دی سینڈ دا منگا نمبرنگ نہ سٹارٹ کو, منگا من نمبرنگ تا دی سینڈ نہ سٹارٹ کو, زکا چے دین 1 2 اول دا سلیکٹ دا خود چین دی ور 1 2 3 4 5 داسے داسے दस एक दो तीन चार पाँच दिस एंड में जगह स्टार्ट को चिदलता दा जमंग सरा मिथाइल सब्सिट्यूएंट है ब्रांच थे, तो दिस एंड ना फॉर टू पोजीशन ना जी और दिस एंड ना एक दो तीन चार फॉर फोर पोजीशन दिस एंड नंबर नंबर स्टार्ट को देखिए वो करूँ नो एक दो तीन ये एक दो तीन चार नो दा जमंग सरा ब्रांच थे नो जब नंबरिंग एक दो तीन चार पाँच छः داسې دې سیټ نه بس کو سٹارٹ وکړو. نو نمبرنګ به د هغه سیټ نه سٹارٹ کوو چې د کم طرف نه زمونږ سره د سبسټیچوینټ پوزیشن نیرسٹ راتلو. تن نمبر رول داسې دی په دې کې تن نمبر رولز تن نمبر رول داسې دی چې په دې کې انډیکیټ د پوزیشنز اینڈ نیم آف د سبسټیچوینټ بیفور د اپیرنٹ نیم. تر دې مطلب دا دی چې موږ به د برانچ نوم پوزیشنز او نوم با د پیرنټ نیم نه مخکې موږ څه کوو لیکو با, لکه فار ایگزامپل څنګه دی لمغه نیم ورکو داسې, نو دا موږ سره دا میتایل ګروپ ته سبسټیچوینټ په ټو پوزیشن دا اٹیچ دی, نو زه به ټو ولیکم بیا با ته دی نوم ولیکم میتایل دی راسې میتایل مو ولیکو او بیا پنځه کاربن دی نو رپان د لپاره پینټ او الکین دی نو اے ان ای می ورکو, نو دای پیرنټ نیم نه غوړی اسه داسې او دا زموږ سره دا زموږ سره اوس پدې کې دا سره غلې دا زموږ سره
पोजिशन राغله دا ټو زموږ سره پوزیشن راغله او دا میتایل زموږ سره سبسټیټیوټ راغله او دا پنټین چیرې پنټ دا لانګیسټ چین راغله دلته وګورو دله چې موږ نیم ورکو تاسو ګوره موږ به ولیکو تری به ولیکو تری ځکه لیکم چې دلته میتایل ګروپ ته اټیچ دی نوم به ولیکم د سبسټیټیوټ میتایل می ولیکو او پنځه شپږ کاربن دی نو هیگز او اے ان ای می ولیکو داسې لیکلی کیږي دا رول دی بل رول داسې دی چې کله زموږ سره په یو برانچ باندې فور نمبر رول چې کله زموږ سره په یو سکلیټن باندې ساٹ ایچ وی ټو آر مور سیمیلر ګروپ اٹیچ وی چې کله ټو آر مور سیمیلر ګروپ اٹیچ وی نو د ټو سیمیلر دپاره چې کله دوه وي او سیمیلر وي نو د هغه دپاره څه استعمالیږي ډای استعمالیږي او د تری دپاره ٹرائی استعمالیږي او د فور دپاره ٹریٹرا استعمالیږي ٹریٹرا استعمالیږي سیمیلر ګروپ وي څنګه سیمیلر وي داسې وګورئ فار ایگزامپل زموږ سره سی ایچ تھری سی ایچ تھری داسې دی اوس اولنې رول په دې باندې اپلای کړل سلیک لانګویج کنټینیوس کاربن چین زموږ سره داسې راغلی نمبرنګ باید هغه سایډ نه سره کوو کوم طرف نه سبسټیټیوشن از دی وین 1 2 3 4 5 شو اوس دله نیم ورکو دلته زموږ سره سری یو میتایل ګروپ داري او یو میتایل داري دواړه سیمیلر دي نو ته دې پوزیشن به ولیکو دې پوزیشن به ولیکو تاسو ګورئ یو په ټو پوزیشن دی بل په تری پوزیشن دی او دواړه سیمیلر دي نو دوه دي نو ډای به ولیکم او میتایل دی ګورئ نو میتایل شو او پنځه کاربن دي نو پینټ او الکین دی پینټین شو دې مطلب داري چې ټو تھری یو په ټو پوزیشن میتایل اٹیچ دی بل په تری پوزیشن اٹیچ دی او ډای مطلب دا دی دوه دی او میتایل نو میتایل دی نو دې ته څه وایي دې ته پینټین ورته وایي یا فار ایگزامپل زموږ سره داسې دی سی ایچ تھری سی ایچ سی ایل سی ایچ ٹو سی ایچ ٹو سی ایچ ٹو اور سی ایچ تھری داسې لانگیسٹ کنٹینیوس کاربن چین دے اس داسے دام کے سلیکٹ کو لانگیسٹ کنٹینیوس کاربن چین نمبرنگ 1 2 3 4 5 6 7 یو سبسٹیچوئنٹ دارے بل دارے گورے 2 3 ڈائی دوری او کلورے کلورین دی کلورو گروپ دی او کلورو او ہیپٹ او اے این اے نو دائی زمان سرا فور نمبر رول دے چې کله یو سکلیټن ته دوه یا د دوو نه سیمیلر ګروپ اټیچ وي نو هغه به څه پوزیشن به لیکي او بیا به د ټو د پاره ډای د تری د پاره ټرای او دغه شانې ټیټرا او بیا نیم ولیکه او سبسټیټیوټ پیرنټ نیم ولیکه دا فور نمبر رول دی پنځم نمبر رول داسې دی چې کله ډیفرنټ سبسټیټیوټ زموږ سره سی وي چې کله زموږ سره یو سکلیټن ته ډیفرنټ سبسټیټیوټ اٹیچ وی نو آیا اغلب نیمو گسنگ ورکو تاسو ګورئ چې کله زموږ سره ډیفرنٹ سبسټیټیوټ اٹیچ وی فار ایگزامپل زموږ سره دا سری سی ایچ تھری سی ایچ سی ایل اور سی ایچ تھری اوس دې نام غنې مارکاو نو اول بسو کی لانګیس کنټینیوس کاربن چین منګه سکو سلیکټ کو داسې دا منګه سلیکټ کو نمبرینګ مته هغه سیټ نه سٹارټ کو چې د کم ترم نظم سره سبسټیټیوټ نیز دی وی نو دې سیټ نو 1 2 3 4 5 6 7 شو اوس دلته زمون سره ډیفرنٹ سبسټیټیوټ اٹیچ دی یو دارې یو کلو یو برومن یو کلور دی بل زمون سره میتایل دی اوس بس کو اوس به ته دی الفابیټیکل اډر سره ودا مونږ سکو ارینج کو الفابیټیکل اډر سره څنګه دا سی ګوري چې دا زمون سره برومو دا زمون سره کلور دی او دا زمون سره
مثال لي دي ما تبدل دنا دل تبيري دل تسيري أو دل تمسيري دل تنين ده بيقول دل تبيري دل تسيري أو دل تمسرة سري ام دي وش ديلا چمنگا نیم ورکو اول بس ولیکو اول دلتا پو بی اول راجن گوری نو تو برومو تو برومو بیا د سی گوری ای بیا پو بی بسی سی راجی پا ای بی سی کی نو بیا با دیشو کو نو بیا زمان سر سری تری کلورو او بیا ایم بسی راجی نو پور پوزیشن بده پور میتائلز او بیا سره میتای او بیا موږ سره کاربن دیس هپټی او ا ان ای بچی ا ان ای بچی نو دا څه کی دا الفابیټیکل ارډر سره دا موږ سره کو دا موږ ارینج کو اوس چې کله دا سی دا الفا دا غره الفابیټیکل ارډر سره ول برومر بیا کلورو دے بیا موږ سره سره بیا میتایل پوزیشن دے چې کله دا میتایل پوزیشن بیا موږ سره هپټ هپ او بیا موږ سره سره الکین شو اوس نیکسٹ دا سره نیکسٹ رول تدې لپاره دا سره چې کله دا سی یو کار باندې بل نیکسٹ سکس نمبر رول تدې لپاره دا سره چې کله یو سکلیټن ته فار ایگزامپل سی ایچ 3 سی ایچ 2 سی سی ایچ 3 سی ایچ 3 سی ایچ 2 سی ایچ 3 اوس دلته یو کار باندې سره دو سیمیلر گروپ اٹیچ تھی اول خبر سو کی سلیکٹ لینگویج کنٹینیوس کاربن چین بس اٹیٹ کو نمبرنگ با ہاؤ سیٹ نہ سٹارٹ کو کم طرف نہ سبسٹیٹیوٹ از 1 2 3 1 2 3 سیم 1 2 3 4 5 شو وہ دلتا یو میتائل گروپ دا نے اٹیچ تھے او بل میتائل گروپ دا اٹیچ تھے نو منگ بتا دی سو کو دی دا پوزیشن بائی ریپیٹیشن بائی کی سنگ ابھی ریپیٹیشن کی گیتا سے گورے 3 3 3 یو 3 پوزیشن دارے او بل دارے او دوری ڈائی شو بیا دم سر سرے میتائل دے میتائل دے او پینٹین بولی کی سب بولی کی پینٹین شو پتہ جیسے کہ ریپیٹیشن ہے وہ سو بل نیکسٹ رول سرے نیکسٹ رول تا سرے کہ ان کیس ستا سرا پس سیم کاربن بانی ڈیفرنٹ گروپ اٹیچ ہوئی جیسے کورے پس سیم کاربن بانی ستا سرا different group RTHP for example CH3C bromine delta N nitrogen ya delta nitrogen baje bani iodine baje uli kam CH2 aur CH CH3 CH2 aur CH3 da se sho us badila gore سر ایک لانگیسٹ کنٹینیوس کاربن چین منگا اسلیکٹ کو نمبرنگ 1 2 3 4 5 6 شو وس ڈیفرنٹ گروپ تھی نو الفابیٹیکل اڈرس ربسو کو دا با ارینج کو سنگ با ارینج کو دا سی گوری اول دا دا برومو دے دا آیوڈو دے او دا من سر میتائل دے نو گوری دا دا من سر اول بسو لگو 2 برومو 2 برومو بیا زمان سرے پو اے بی سی ڈی کی اے بی سی ڈی ای ایف جی دا سے بو آئے اے بی سی ڈی ای ایف جی ایچ آئی اس گورے آئی رازی تو کہنا وہ سب بولی گئی ٹو سیم دلتا با ڈائی نے لکی دا با یو زیم نے لکی زکا چی دا برومو نے او دا آئیو ڈو ہے ٹو آئیو ڈو ہے آئیو ڈو بیا بس بولی کا فور میتھائل فور میتھائل او سو کاربن دی ہیگزین ہیگزین شو تو دا سے گورے اول میں ٹو برومو ولی کو بیا میں دا آیوڈین پوزیشن ولی کو بیا میں دا میتائل او بیا میں سر ٹول کاربن سوری شپک کاربن دی ہیگزین میں ولی کو نیکسٹ رول زمان سر سرے نیکسٹ رول زمان سر دا سرے چکھلا پا یو چین بانی زمان سر سے بھی یو سکلٹ جو مور زیاد برانچو نے پیر آجی یو تا سره جی مور سکلیټن راځي چې حساب کې کې دا څه ګوره دا که تو حساب کې پر ایگزامپل زموږ سره دا څه لري سی ایچ 3 سی ایچ سی ایچ 3 سی ایچ 2 ا سی ایچ ا سی ایچ سی ایچ 3 ا سی ایچ 3 سی ایچ
CH3 दासी हो स्ट्रक्चर दे उस दे दो गुरु दासी 1 2 3 4 5 और 6 से दासी रजी 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 उस बा दलता स्तासरा दासी ध्वस स्केलेटन दी उस कदा आखलू देखिए वो दस स्केलेटन नागल पर दे साइड वाले सिक्स कार्बन नाजी और कदासी साहब को नो पर वाले सिक्स कार्बन नाजी नो मंग बा चैन सेलेक्ट को चब कम चैन जमंग सरा सरात लो ज्यादा सब्स्टिट्यूएंट रात लो और ये तो दी रूल दासरे मंग बा हा चैन सेलेक्ट को चिकना तो हिसाब के उस सरा दस स्केलेटन राजी दोनों बने सेम कार्बन हुई तो कम चेन बस सेलेक्ट के हाँ चेन बस सेलेक्ट के जब कम चेन सासरा द कार्बन तादा सारी द ब्रांचों नसर आतलो सेवार आतलो दल तो कोरे देश एंड डाउन के हिसाब को नियो सब्जेक्ट दारा जी और बल जमंग सरा दारा जी उस नंबर ने खबर दा तो कोरे 1 2 3 4 5 6 नेम चे उस दिदा वर्क नो गोरे दादा मुसर सरे दादा मुसर इथाइल ग्रुप ते दा मिथाइल दे नो अवल इथाइल ए वर ए बी नो 3 इथाइल शो 3 इथाइल बिया 2 मिथाइल औ स्पक कार्बन हेक्स बोली की औ एल्केन दे नो हेक्सेन बची सब बची हेक्सेन बची या बल दास रे अरे CH3 CH2 CH CH2 CH CH delta CH3 delta व्यसु लुकु delta ब्रोंग सरा C2H5 शो और बिया CH CH3 और delta ब्रोंग सरा सरा गले CH3 उस delta वो कोरे दासी कोरे 1 2 3 4 5 दासी 2H5 दो कार्बन दी नो उस मंग बदा चेन सेलेक्ट को मंग बस वाकलू दा चेन बा सेलेक्ट को दासी कोरे जक चे बदिया बने सब्स्टिट्यूएंट सरी ता जियात थी उस दल तो गोरा उस नंबरिंग नो नंबरिंग गोरे 1 2 1 2 3 दासी रे नो गोरे 1 2 3 4 5 पर आगले 1 2 3 4 5 नो गोरे दासी अवल इथाइल दे नो 3 इथाइल वजह बोली कम बिया जमन सरा यो दो मिथाइल दी नो 2 दे अवल पर 4 दे नो गोरे 2 4 और बिया जमन सरा चले डाई दे और बिया जमन सरा चले मिथाइल दे और पेंट और ए इन ए पेंट हैं सो जमन सरा दास जमन सरा गले ता बोल रूल उस इन केस जमुन सरदा सिरे जे स्केलेटन दे हाउ पहाव बनी दो सब्स्टिट्यूएंट पोजीशन सरे सेम दे ना या नंबरिंग में बिया दो कम तरफ ना स्टार्ट को होगा इन केस जमुन सरदा सिरे CH3 CH CH CH2 CH क्लोरो और ब्यांग सरा CH CH3 और ब्यांग सरा दल दूसरे ब्यांग सरा वो CH दासे और CH3 वो जो कोरे उस पर नंबर इंदर कम तरफ ना स्टार्ट करो ना अवल खुदा रे चाहे सेलेक्ट लैंग्वेज कंटिन्यूस हो कार्बन चे उस नंबरिंग दल तगूर 1 2 दल तम 1 2 राजी न कम तरफ ब्या खबर दा चे कम तरफ ने स्टार्ट को उस बत सेकंड सब्स्टिट्यूएंट टू गोरे न दल तम पो 1 2 3 1 2 3 दल ते 3 दल तम 3 ब्या खबर दा से राचे कम तरफ ने स्टार्ट को ब्या बत थल टू गोरे न गोरे दल ता 1 2 3 4 5 6 7 8 जक जितल दा 4 पोजीशन दाजी और दल तो गुरु नो बे 1 2 3 4 5 पोजीशन दाजी उस ता चेन सेलेक्ट को नंबरिंग हम देओ को नो उस देला नेम मार्क को नावल बस उली की अवल ब दो ब्रूम उली की
بیا با کلورو ولي کی بیا زمو سره سری ایوډین دی بیا میتایل دی نس کوره سکس برومو سکس برومو فور کلورو بیا زمو سره ټو ایوډو او بیا زمو سره سری تھری میتایل او اکٹ او اے ان ہی ہکٹین شو داش زمو سره راغلی ہاں نیکسٹ رول طرف تزو اس نیکسٹ فار ایگزامپل زمو سره یو سٹرکچر داسې دی چې کله په برانچ کې برانچ راشي دا چین سلیکټ کړی دی او بیا په برانچ کې برانچ راشي فار ایگزامپل زمو سره یو سٹرکچر داسې دی سی ایچ تھری سی ایچ ٹو داسې سی ایچ تھری سی ایچ ٹو سی ایچ سی اور دلتا دلتا ساٹھ کم دے بر سیٹ تھا سی ایچ تھری سی ایچ سی اور سی ایچ تھری سی ایچ تھری سی ایچ تھری سی ایچ ٹو سی ایچ ٹو ایک دو تین چار پانچ سی ایچ ٹو اور سی ایچ تھری غور اسے اس نمبرنگ اسٹارٹ کرو نمبرنگ نمک کی سلیکٹ لائیں گے اس کنٹینیوس کاربن اور چین تو کم چین بس سلیکٹ کرو غور ایک دو تین چار پانچ چھ سات ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ دلتا او دے ایک دو تین چار پانچ چھ سات دے سیون راضی دس چیز آبو کو ایٹ راضی نو دا چین منگو سو کو دا چین و منگا سلیکٹ کرو نمبرنگ دے نمبرنگ مطلب ہوا سیڈ نہ سٹارٹ کرو کہ دا کم ترم دا زمین سر سر آجی سبسٹیٹوینٹ پوزیشن نیز دے راجی نمبرنگ مطلب ہوا سیڈ نہ سٹارٹ کرو کہ دا کم ترم دا زمین سر دا سبسٹیٹوینٹ پوزیشن کو دا سے ون ٹو تھری فور فائیو سکس سیون اور ایٹ اس دل تا دا زمین سر پا برانچ کے برانچ لگا وہ زان نہ برانچ تھے ایتھائل برانچ تھے بولے ون اور ٹو ایتھائل دے اس پر برانچ کے برانچ لگا دل میں نیم سنگا ورکو دا سے بولے دا با فور بو لکھی دا با کی بدل رولز دے فور بو لکھی پا ون ون ڈائی میتھائل ہے ون ون ڈائی میتھائل زکر چی یو میتھائل گروپ دا ٹیچ دے یو میتھائل گروپ دا ٹیچ دے دا زمان سرا سرے دا زمان سرا ایز اے ہول دا زمان سرا ایتھائل دے دا زمان سرا سرے ایتھائل دے اس بس بولی کی اس بودی اسی بولی کی ایتھائل بولی کی بریکٹ بابان کی بیا با دل دزمو سره سره په 3 پوزیشن بیا 3 میتایل وو لیکي 3 میتایل او بیا دزمو سره سره 8 او اے ان کی تدی دا سره چاول سلیکټ لانګویج کنټینیوس کاربن چین وو دي بیا وست نمبرنګ کې نمبرنګ موږ وو کو وز دلتا به برانچ کې برانچ راغله نو دا زمو سره ایتایل دے یو سیٹم تے میتایل دے بس سیٹم میتایل دے چکل برانچ کے برانچ لاغلے نو اب بریکٹ کے سکے او بریکٹ کے بھائی او شو کے بھائی دا زمن سرا رولز وو دو الکین ا نمن کلیچر او بدی طریقہ بانی سکی دی بدی طریقہ بانی دا سیدا اصل کی گی کو دا بہ کیا دو ساتئی چے دو نمبر او دا نیم پرمنس کے بسکا ہوئی ڈیش پکا ہوئی او دو دو نمبر پر مینس کے بس کوئی کاما با کوئی او نیم چیرے دا با پا ون ورڈز کسی کی گی دا با لکھ لے کی گی تھینک یو